السلام علیکم دوستانو خراغلاس زیم جاوید خان او تاسو جاوید خان آفشل چینل گوری امید لرم دوستانو چې ټول با روغ جوړی دوستانو کچیر تاسو غواړی چې خپل تلیفون کی 15 زبردستا مهم او ضروری سیٹنگز زکړی نو دا ویډیو دوستانو تر پایا تر اخره پورې وګوری دوستانو رازو اول نمبر ټریک یا اول نمبر سیٹنگ تا دوستانو کله چې تاسو غواړی چې تاسو تلیفون سو غواخلی خو ځن ترینه ونی شواله نو هغه لپاره دوستانو تاسو لپاره کم سیٹنگ ضروری دی وګوره مخامخ په سکرین باندې زه تاسو طریقه خایم دوستانو کچیر د تاسو غواړی چې تاسو د تلیفون نه زنګ چاته لاړ نشي تاسو بلار شیخ خپل ډایل پډ بر اخلاص کې لکه څنګه چې ما خپل تلیفون کې را اخلاص کې او آلته به دوستانو تاسو لیکي ستوره هیش درې یو هیش او اوکی بکی چې کلم داسې اوکی کې دوستانو د دې نور سبا هی سکه تاسو د تلیفون نه زنګ نشواله دوستانو کچیر د تاسو غواړی چې دغه سیټینګ بیرته غیر فعال کې مطلب تاسو د تلیفون نه دی زنګ لاړ شي نو تاسو به دغه فیوچر بیرته څنګه بندوي نو ډیر اسانه دوستانو بیا به هم لاړ شي خپل ډایل پټ ته الته به ولیکي هیش یعنی علامت نمبر بیا به یو دیر شو لیکي او بیا به هیش ولیکي اوکی بکی نو دې نور سکه کچیر تاسو غواړی تاسو د تلیفون نه به هر څوک زنګ والی شي تاسو به خپل تری هم زنګ شي. دوستانو رازو دویم نمبر سیټینګ ته چې کله ستاسو تلیفون ته زنګ راشي او تاسو غواړئ چې د هغه کس نوم په جیګ غږ باندې ولولي نو دې لپاره به دوستانو تاسو بیا هم لاړ شئ ډیل پټ ته ډیل پټ کې به ورشئ 3 ډاټس ته او بیا به ورشئ سیټینګ ته او سیټینګ کې به دوستانو انسر ان اینډینګ کالز برخه ته ورشئ ریډ کالر نیم الاوډ دا سیټینګ به تاسو فعال کړئ له دې وروسته هر کلم چې تاسو ته زنګ راځي د زنګ وخوونکي نوم به ستاسو تلیفون تاسو ته په جیګ غږ سره وایي او دوستانو رازو دریم نمبر سیټینګ ته چې کله ستاسو تلیفون ته زنګ راشي او تاسو غواړی چې هغه زنګ خپل اتوماتیک وکړي شي هغه هم هغه وخت کله چې تاسو هیډفون یعنی ګوشکی استعمالوي یا بلوټوت استعمالوي نو دې لپاره به دوستانو به هم لاړ شي ډیل پټ ته ډیل پټ هم چې اخلاص کې اور به شي 3 ډاټس ته به به ورشي سیټینګ ته سیټینګ به دوستانو انسرینګ ان اینډینګ کال ته ورشي او الته به دوستانو تاسو ورته انتخاب کې انسر کال اتوماتیکلی دوستانو رازو سلورم نمبر سیټینګ تا چې کله تاسو تلیفون ته زنګ راشي او تاسو غواړئ چې دا د مابین بټنه د هوم بټنه وکي کې اوټومات د تاسو زنګ وکي شي یعنی مطلب تاسو مفون لاک وي کول پی تاسو نه غواړئ چې خپل موبایل د لاک نه وباسي بس ډایرکټ دا بټنه وکي کې تاسو د موبایل رینګ یعنی زنګ وکي شي نو دې لپاره به دوستانو تاسو بیا هم لاړ شئ ډایل پټ تا ډایل پټ کې به ورشي 3 ډاټ تا اول ته به سیټینګ ته ورشئ او الته به دوستانو انسر ان اینډینګ کالز برخه ته به ورشئ اول ته به دوستانو تاسو ورته انتخاب کړئ پریس هوم کی ٹو انسر کال اٹومیٹکلی دوستانو رازو د دی ویډیو پینزم نمبر او اخری اپشن تا چې کله تاسو تر رنګ یا زنګ تاسو په تلیفون کې راشي او تاسو او غواړی چې دغه پاور بٹن خو تاسو پیجنې دی یو سیټ ته دا یو بٹن چوي دا بٹن وکي کې او اتوماتیک تاسو د موبایل زنګ کټ شي نو دې لپاره بس کول پکاري دوستانو بیا به هم لاړ شي 3 ډاټس تا الته به ورشي سیټینګ تا سیټینګ کې به انسر ان اینډینګ کال برخه ته ورشي او الته کې به دوستانو پریس پاور بٹن ټو اینډ د کال دغه اپشن به تاسو فعال کړی او له دې سره دوستانو هر کلم چې تاسو موبایل ته زنګ راځي او دا بٹن وکي کوي هغه زنګ به اتوماتیکلی کټ کیږي امید لرم دوستانو چې ویډیو مو خوښه شوې وي کچیر زمونږ چینل ته نوی استي به هم یادونه کوم چې مهرباني وکړئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او همدارنګه دوستانو ولته د بیل یا ګنټې نشان کې کاږي چې بیا هم له نوې ویډیوګانو خبر شي خو وخت الله پامان.